په لغمان کې 1500 کیلوګرامه بېلابېل نشه یي توکي وسوځول شول. د لغمان امنیت قومندان وایي دغه نشه یي توکي په تیرو څو میاشتو کې د وړو ځانګړو عملیاتونو، چک پوینټونو او نورو برخو کې نیول شوي وو. د امنیت قومندان محمد سالم الماس وایي دغه نشه یي توکي د امنیت قومندانۍ د نشه یي توکو سره د مبارزې مدیریت پولیسو په څلور نوي قضو کې نیولي وو. نوموړی وایي د دې نشه یي توکو اړوند 112 تورن کسان، 12 سرحدي مختلف ډوله موټرې هم نیول شوي دي. ما تعهد به وطن به مردم خود داریم که در مقابله با همچون مافیایی که چی مواد مخدر فروشات میکنن، چی به مردم هرزه میکنن و چی از ولایت رفت آمدشان تجارتشان میکنن، انشاءالله قاطعانه برخورد میکنیم. همه تو گوالی صاحب گفتن اینا چی در دین اسلام هم حرام است و چی جامعه ما را هم جوانای ما را حذف میکنن. پاندې حال کې د لغمان والی اسف ننګ وایي چې سوځول شوي نشه یي توکو کې تریاک، چرس، هیروین، شراب، شیشه او تابلیتکا شامل وو. نوموړی وایي هر څوک چې د مخدره موادو قاچاق کې لاس لري په وړاندې به جدي اقدامات ترسره شي. نن په حدود 1500 کیلوګرامه مختلف النوع نشه یي توکي، مخدره توکي، ممنوع او حرام توکي سوځول کېږي چې په دې کې شراب هم دي، هیروین هم دي، تریاک هم دي، چرس هم دي، مورفین هم دي او دې کې مختلف نور مادې دي لکه تابلیکه. د دې څلور نوي قضیې دي چې په اتهام یې 112 کسه نیول شوي دي او په حدود 12 سره د موټر او نور وسایط ورسره نیول شوي دي. انشاءالله موږ ژمنه دا کوو چې د فساد، منکراتو او منشیاتو، مخدره توکو او نشه یي توکو په وړاندې به زموږ مبارزه انشاءالله جدي وي. په لغمان کې د نشه یي توکي په داسې حال کې سوځول کېږي چې د ننګرهار امنیت قومندانۍ پولیسو هم د سررود په ولسوالۍ کې 60 کیلوګرامه چرس نیولی دي. د ننګرهار امنیت قومندانۍ ویان فرید خان وایي دغه چرس په 12 ډوله موټر کې د یو تن سره نیولی دي.